السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن موږ یادو چې څنګه کولی شو په کمپیوټر کې یو ژبه کریټ کړو. که چیرې تاسو سره بله ژبه انسټال وي نو تاسو سره به دلته دا ایکن راشي، او که چیرې تاسو سره بله ژبه انسټاله نه وي، صرف یو ژبه وي، نو تاسو ته به دا رانشي. نو موږ وایو چې څنګه کولی شو ژبه کریټ کړو. نو اول به تاسو سرچ بار ته راشئ او دلته به ولیکئ language setting. نو language setting به تاسو اوپن کړئ. دلته ما سره فلحال 2 ژبې انسټال دي. زه غواړم چې بله ژبه هم انسټال کړم، نو اډ ا لانګویج باندې به کلیک وکړم. دلته به سرچ کوئ، مثال دری. نو په دری به تاسو کلیک وکړئ او په نیکسټ باندې به کلیک وکړئ. نو دلته به بیا تاسو په سیټ از مای ونډو ډسپلی لانګویج باندې به کلیک وکړئ او انسټال به ووهئ. دری ژبه اوس موږ سره کریټېږي. نو دا دی موږ سره دری ژبه انسټاله شوه. زه په دې کلیک کوم. اوس راځو چې وګورو. مثال زه دلته راغلم، لیکمه سلام. سلام. ښه، نو دا اوس زموږ نننی درس. خدای پامان.